بسم الله الرحمن الرحیم دا شنن د استاد شپرمه او د جولای 28مه او د تو جړې سره د مبارزه نړیواله ورځ ده مزه غواړم تاسو ته تو جړې په اړه معلومات ترکم تو جړې هیپاتایټس بی چې مرتبه دا یو ورسونه راغی ده چې د هیپاتایټس بی وایرس په واسطه رامنځته کیږي او زیاتره پاتولوژیک اپات په اینه کې رامنځته کوي دا یو نړیواله انډیمیک ناروغي ده چې په مفروض هیوادونو کې واقعیت زیات دي او په ټول نړۍ کې تقریبا 325 میلیونه انسانان په اخته دي د جنارو غې د انتقال لري چارې داسې دي چې د وینې په واسطه انتقالېږي د مور څخه ماشین ته انتقالېږي او د جسد تماس لري انتقالېږي هغه ګروپ خلک چې له زیات خطر سره مخامخ دي وینه اخیستونکي ټول طبي پرسونل او هغه کسان چې معافیت ته ټیټ وي د جنارو غې اعراض ولایم اکثره خلک چې نوي په انتان حساسي وي کوم خاص اعراض نه ښیي سربېره پر دې ځینې خلک چې په هغې ناروغۍ اخته وي یو شمېر اعراض ولایم لري چې عبارت دي له د پوستکي او سترګو ژړوالی ستړیا بطنی دردونه تبه دلبجی بی اشتهایی تداوی د هاج هپاتایتس بی لپاره کومه خاصه تداوی نشته ولی د ناروغانو د ښه مراقبت لپاره د استراحت تامین او کافي غذا مهمه ده د هپاتایتس بی وقایه یا مخنیوی د هپاتایتس بی واکسین کول په بیړنیو حالاتو کې د هپاتایتس ای بی ایمونوګلوبین لګول اکټیو ان پاسیو ایمونایزیشن له توجه څخه مو ډیره مننه.